دي سما بس مين بازار توسم سما يا ستم دا درخواست سما دي ستم دا درخواست سما دي وي پوسٹ سما دا درخواست کچري کچري سما مطالبه منظور نکړې شو سما بدرګي چا کې ناشم سما ننم دومري یو په پشاور کې پروت دي یو په دا مردان کمپلیکس کې پروت دي سما دې مړې د چا نه وغوړم سما را چا سره سواری داد نشته لري سما را چا سره دښمنه نشته لري سما په کم قانون باندې سما کړی دی سره راځي او پرنامه هم کړی کې دوه کسان ولي نن کو په ما تنن هدا پوری ماته یې سوم نه لاول شو ما د کلی خلق را ټول کړو ته دې امن د پاره راوتل چې زما په کلی مخ کې ما منو وس په ما منی او اند د پاره به ما منی زما د چا سره ذاتی دښمنی نشته لري زما د چا سره د مړي د دښمنی نشته لري چې زما په کلی کې داسې نمونه کار په رڼا ما خام باندې کیږي اخر د دې بس خلاف دي ته دې کاروای باندې ته تاسو څنګه کوي زما د خبرو سره زمونږه اتفاق دي چې هغه وی چې زما سره انتظامیه زما سره انتظامیه پر اپتا کیدا زه د انتظامیه نمخ کې نشمتلې ټیک د ستاسو پر اپتا کیدا مالې 24 غنټې کې مجرمان پکار دي خو مو چرمین سي تا دا یو خبره به سره باور سره بنتظامي ته کړې وي کوم ته په 24 غنټې کې مجرمان میلاو نشو نو زه به دې بیا به زمالوای عمل سي میگا مارټ المهران میگا مارټ درګي بازار چرته چتا ستا د ژوند ټول ضرورتونه د یو چتلان دی ملاوي د لېشي مثلا د زنانو د نارینو د ماشومانو کپڑے پیزار او د خوراک ټول سیزونه بتا ستا په خریټ ملاوي نو ایڈریس یاد ساتي المهران میگا مارټ مین جی ٹی روڈ درګي بازار رابطہ نمبر یہ دے 03443838370